Assalamu alaikum, dear students. Today I am going to explain the lecture 3 in pashto. The lecture 3 is already explained by me in English, but some of your classmates have English problems, so they requested me to explain lecture 3 by pashto. So I already have shared the link of this lecture, but today again I am re-recording this lecture in pashto, and I will share the link of today's lecture with you. Let's start with risk and return. Dear students, let me start with the return. शागिर्दाय अजीज ګرانو محصلینو، ریټرن دلته چې کوم موږ ډسکس کوو دا ریټرن زموږ انکم دی، ګټه ده. خو دا ګټه زموږ داسې ګټه نه ده لکه موږ یو دکان جوړ کړو په هغې کې موږ انکم لاسته راوړو، یا موږ کوم پروډکشن پلانټ ولګوو، فابریکه چې ورته وایي، په فیکټري خام مواد راوړو، جوړې کړو، فنش ګوډس ته تبدیل کړو، بیا په بازار کې خرڅ کړو، ګټه وکړو. دام نه دی. یا موږ ټریډ وکړو، که پاکستان سره تولیدات ټریډ وکړو، پاکستان نه جوړ شوي تولیدات راوړو افغانستان ته، او دلته یې خرڅ کړو، ګټه پکې وکړو. د هغسې ریټرن هم نه دی. دا ریټرن د سټاکس په بیس باندې ریټرن دی. سټاکس په باره کې تاسو الریډي معلومات لرئ چې دا سټاکس څه شی دی. سټاکس یا بانډز موږ سره دي. ارګنایزیشنز چې کله خپل پروسس کوي، فار ایگزامپل نوکیا دی موږ سره، یا موږ سره سامسنګ دی، یا کیټرپلر دی موږ سره، میکډونلډ دی، ډېر دنیا کې په زرهاو ارګنایزیشنز دي، هونډا، ټوټا، کاواساکي، داسې موږ سره اټوموبیل کمپنیز دي، دا څومره چې دي، ټیکسټایل کمپنیز دي لکه ګل احمد په پاکستان په کراچۍ کې، داسې موږ سره د شوز کمپنیانې دي، فار ایگزامپل نایکی دی موږ سره، ایډیډاس، داسې برجان موږ سره دی، سرویس، باټا، دا موږ سره شوز کمپنیانې دي. داسې موږ سره بیوریجز کمپنیز دي لکه کوکا کولا، پیپسی کولا، داسې نور. ای جی سی زموږ سره په افغانستان کې دی، الوکوزی، کولډ ډرنکس څومره چې دي. نو دا ارګنایزیشنز دي. دا هغه ارګنایزیشنز دي چې په ملټي نیشنز کې کار کوي. ملټي نیشنز معنی ګلوبلایزیشن کې دوی کار کوي، په ګلوبل ویلیج کې کار کوي. دوی ټوله دنیا کسټمر لري، ټوله دنیا کسټمر دی. نو دوی دغه ارګنایزیشنز چې کوم نومونه ما واخیستل، یا نور داسې نومونه دي، هوټلینګ کمپنیانې دي څومره چې دي، هوټلینګ انډسټري د موږ سره، میکډونلډ دی، داسې موږ سره میریټ انټرنیشنلز دي څومره چې دي موږ سره، پی سی هوټلز دي، پرل کنټیننټلز، دا موږ سره هوټلینګ انډسټري ده. دا یمی دی کابل کې، داسې نور ډېر کمپنیانې. نو موږ سره دغه ارګنایزیشنز چې کله دوی اپریشنز کوي، چون دوی انټرنیشنل لیول باندې کوي، نو انټرنیشنل لیول باندې د دوی د زیاتو پیسو اړتیا جوړېږي، زیاتو پیسې. نو کله چې دوی یو پروجیکټ نیسي، دغه پروجیکټ باندې دوی کار کوي، نو دوی ته د پیسو ضرورت پیښیږي. نو دغه پیسې دوی نشي برداشت کولی په داخل د ارګنایزیشن کې. دوی دومره کیش نه لري چې دغه پروژه مخې ته بوځي، دا پروجیکټ مخې ته بوځي، دومره پیسې نه لري دوی. نو دغه پیسې بیا دوی د نورو طریقو نه ترلاسه کوي. نورې طریقې څه دي؟ اولنۍ دوی سره طریقه دا ده چې دوی سټاکس ایشو کوي. سټاکس مطلب، سټاکس ایشو کولو نه مطلب دوی خپل مالکیت خرڅوي په سټاک مارکیټ کې. مالکیت د خرڅولو ځان د مارکیټ دی. اگزامپل یې ما په هلته هم درکړي دي، په انګلیش دغه کې هم درکړي. لاهور سټاک ایکسچینج دی، کراچي سټاک ایکسچینج دی، نیویارک سټاک ایکسچینج دی، ټوکیو سټاک ایکسچینج دی، لندن سټاک ایکسچینج دی، ډېر سټاک ایکسچینج دی.
خپل د ملک په داخل کې په لوکل مارکیټ کې دغه سټاک ایکسچینج وي. آی ډونټ نو چې په افغانستان کې به سټاک ایکسچینج لرو که نه لرو، د دې معلومات ماته نشته. اما په پاکستان کې 3 سټاک ایکسچینج دي چې کراچي سټاک ایکسچینج، لاهور سټاک ایکسچینج او اسلام آباد سټاک ایکسچینج. نو دلته چې کوم لوکل ارګنایزیشنز دي لکه ګل احمد کاټن میلز دی، ما نوم تاسو ته واخیسته، هغه یا په کراچي سټاک ایکسچینج کې یا په اسلام آباد یا په لاهور سټاک ایکسچینج کې رجسټرډ دی. هغه خپل مالکیت په دې مارکیټونو کې خرڅوي، یا په کراچي سټاک ایکسچینج کې خرڅوي یا په لاهور یا په اسلام آباد. نو اکثر ارګنایزیشنز په انټرنیشنل لیول باندې خرڅوي. فار ایگزامپل نیویارک سټاک ایکسچینج کې خرڅوي، په ټوکیو سټاک ایکسچینج په جاپان کې، په بیجینګ سټاک ایکسچینج کې خرڅوي، په چاینا کې، داسې نور سټاک ایکسچینجز دي هغوی کې خرڅوي. نو زمونږ دې سره کنسرن نه ده، زمونږ دې سره چې مونږ ګټه د څه ده، دا ګټه د دغه سټاک ایکسچینج ده چې دوی سټاک خرڅوي په مارکیټ کې او د دغه نه ګټه ترلاسه کوي، پیسې ترلاسه کوي. بل دوی سره لاره د بانډ خرڅ کوي. بانډ هم د سټاک غوندې یو دغه دی، لیکن ډفرنس شته د دوی ترمنځ. سټاک مالکیت خرڅول دی، هغه چې ته زه یا ته یا بل کس د دغه ارګنایزیشن دغه سټاک اخلو، مطلب مالکان جوړیږو. اوس که یو سټاک اخلو، یو سټاک په بیس باندې مالکان جوړیږي. که موږ هماغه ارګنایزیشن 1000 سټاک اخلو، نو د 1000 سټاکو په بیس باندې موږ مالکان جوړیږو. بله لاره بانډ دی. بانډ هم د سټاک غوندې یو انسټرومنټ دی چې دې باندې دوی پیسې ځان ته لاسته راوړي، لیکن فرق څه دی؟ بانډ د قرض په شکل دی، قرض اخلي دوی. دغه سټاک هم چې دوی شو کوي دا یو کاغذ په شکل باندې شو کوي، مالکیت یې پکې لیکلی وي. بانډ هم چې شو کوي د کاغذ په شکل باندې شو کوي، هغې کې هم د دوی هغه کاغذ کې لیکلی وي چې دا وے اف ډیټ فاینانسینګ دی، چې دوی دغه پیسې لاسته راوړي، نو د هغه بانډ په شکل یې لاسته راوړي. نو دغه بانډ چې مارکیټ کې خرڅوي، د دې ته دوی ګټه انټرسټ ورکوي، انټرسټ ورکوي، سود په بیس باندې دی، ځکه قرضه ده کنه. او سټاک کې بیا دوی چې کله دغه کال پوره شي، دوی بیا هغې ته ډیویډنډ ورکوي. ډیویډنډ معنا مالکیت دی، هغه ګټه ده. نو د دوی دواړو ترمنځ ګټه، کله چې دوی سټاک ایشو کی، سټاک خرڅ کی په مارکیټ کې، نو چې هغه سټاک اخیستونکی چې کله ګټه اخلي هغې ته ډیویډنډ وایي. کله چې بانډ دوی په مارکیټ کې خرڅ کی چې دا قرضه ده، قرض په شکل باندې دی، نو بانډ باندې چې کله دوی ګټه ورکوي هغه انټرسټ دی، سود دی. نو ګټه دواړه لري، خو دا سود دی او هغه مالکیت په شکل باندې دی. هلته لاس هم شته چې کله ارګنایزیشن لاس کوي، نو بیا دوی ګټه نه ورکوي، د هغې د هغه چې کوم پیسې ورکړي دي په سټاک باندې، هغه پیسو نه کیپیټل نه کټ کېږي، دا ګټه کټ کېږي په سټاک کې. اما په بانډ کې بیا دا خبره نشته. بانډ که د ارګنایزیشن که دا څومره ما نومونه یې واخیستل، هر یو بانډ چې ما ورته اخیستی وي، که هغه ارګنایزیشن تاوان کوي که ګټه کوي، کال چې پوره شي موږ خپل سود ترې نه اخلو، نو دا سود دی، انټرسټ په بیس باندې دی. نو دا ریټرن د دغه سټاک یا د بانډ په شکل باندې موږ فایند آوټ کوو. دا ریټرن زموږ په دې انویسټمنټ کې دی، په دې سرمایه گذارۍ کې دی. نو موږ چې کله ما یا تا یا بل کس سټاک اخلي، نو موږ څنګه په دې سټاک کې خپله ګټه ته معلومولی شو؟ نو دا هغه دی، دلته لیکلي چې انکم ریسیوډ آن انویسټمنټ پلس اینی چینجز ان مارکیټ پرایس. د دوو شیانو نه موږ ګټه ترلاسه کولی شو. یو ګټه هغه انکم دی چې کله موږ سټاک اخیستی، فار ایگزامپل موږ سټاک په نظر کې نیسو، موږ سټاک اخیستی په 1000 روپو باندې، یو سټاک فار ایگزامپل موږ اخیستی 1000 روپۍ باندې، ډالرو باندې. دغه 1000 ډالرو باندې ما نن سټاک واخیسته، کال پوره شو، چې کال پوره شو دغه سټاک باندې ما ته ګټه راغله، مثلا 500 روپۍ ډالر، 50 ډالره ما ته ګټه راغله. اوس د 50 ډالر خو زما ریټرن دی، زما انکم دی. اما دا 1000 روپۍ چې نن ما اخیستی او یو کال وروسته دغه پرایس کیدای شي فرق وکړي، ما په 1000 روپو واخیستی، لیکن دغه ارګنایزیشن پروډکټیویټي زیاته شوه، د دې انکم زیات شو، په مارکیټ کې د دې نوم جوړ شو. په مارکیټ کې دغه ما چې په 1000 روپو اخیستی، اوس یې خلک رانه په 1100 غواړي، نو 100 روپۍ هلته ما ګټه وکوله، نو 100 هغه ګټه شو، 50 ارګنایزیشن راک 1.5 نو موږ په ریټرن کې دغه 2 ګټې ترلاسه کوو. دا زموږ 2 ګټې دي. نو ریټرن دلته د سټاک باندې چې کوم انویسټمنټ دی هغه ریټرن موږ فایند آوټ کوو. اول کې ما تاسو ویل چې دا د دکان جوړولو په بیس باندې ریټرن نه دی، دا د ټریډ بټوین 2 کنټریز په باندې ریټرن نه دی، دا نه کوم فابریکي باندې ریټرن دی، نه کوم زموږ په یو کمپنۍ باندې په شرکت باندې ریټرن دی. دا ریټرن زموږ په سټاک باندې دی چې سټاک کې موږ کله انویسټمنټ کوو، نو موږ ځان ته خپله څنګه ریټرن فایند آوټ کوو.
नेक्स्ट कंपोनेंट्स अफ रिटर्न کې موږ سره دوه ما اوس ډیسکس کړه تا چې یو ییلډ د موږ سره ییلډ ورته وای چې یا به موږ انټرست اخلو یا به موږ ډیویډنډ اخلو ډیویډنډ په سٹاک باندې ورکول کیږي ګټه ده انټرست په بانډ باندې ورکول کیږي هغه ګټه ده او یو بل کیپیټل گین ده دوه موږ سره کیپیټل گین څه ده چې کله موږ په 1000 روپو باندې پرایس باندې یو سٹاک واخیسه او یو کال وروسته دا سٹاک زموږ 1100 روپۍ قیمت پیدا کړ 100 روپۍ قیمت اضافه شو نو 100 هغه ګټه او بل ډیویډنډ نو دا یو ییلډ دی یو کیپیټل گین دی دا چې کوم په پرایس چینج باندې چې 1000 روپۍ ما خسه په 1100 خرڅومه دې ته کیپیټل گین وای او ییلډ زمونږ ګټه ده چې دا هغه چې موږ ته اورګنایزیشن راکړي دلته کې تشریح کړی دی ییلډ دی موست کامن فارم اف ریټرن فار انویسټر از دی پیریوډیک کیش فلو یعنی پیریوډیک کیش فلو معنی انکم دی موږ سره yield on the investment چې کله موږ سرمایه گذاري کړې په دې باندې موږ ته انکم راکړي ځکه مالک یې مکن 500 روپۍ ګټه ماته ورسېده ماته راک either انټرست به یا بانډ باندې یا به ډیویډنډ په سٹاک باندې دا دواړو ګوره فرق کوي ما تاسو ته ایکسپلین کړم کیپیټل گین موږ سره چې دی هغه اپریسیشن او ډیپریسیشن دی د چی د پرایس چینج چې ما په 1000 روپۍ اخیسته اپریشیټ شو اوس په 1100 باندې خرڅېږي یا ډیپریشیټ شو ضروری نه ده چې هر اورګنایزیشن پروډکټیویټي ښه ده کال وروسته د دې قیمت به وخت په وخت اضافه کیږي نه اکثره ډېر اورګنایزیشنز پروډکټیویټي کمیږي او انکم کمیږي چې کمیږي مارکیټ کې د دې نوم خرابېږي چې دا اورګنایزیشن لاس طرف ته روان دی نو چې کله لاس طرف ته روان شو نو د دې د پرایس کمیږي 1000 روپۍ مې اخیستی 900 دی اوس نو 100 روپۍ ما تاوان هم کړی نو ځکه ما تاسو ویل چې دې ته ډیویډنډ وایي دا مالکیت دی هم تا باندې تاوان حسابېږي هم تا باندې ګټه حسابېږي کیپیټل گین چې دی اپریسیشن یا ډیپریسیشن چې تا په 1000 اخیستی اوس په 1100 دی اټ مین چې اپریشیټ شو تا په 1000 اخیستی اوس 900 دی اټ مین چې ډیپریشیټ شو دغه کم شو کلیر اوس موږ سره دا فرموله ده په دې فرمولې کې موږ څنګه کولی شو چې خپل ریټرن ټوټل ریټرن فایند آوټ کړو یو د کیپیټل گین او بل د ییلډ یا یو د ډیویډنډ او بل د پرایس چینج نو دلته موږ دوه ګټې درلود دا موږ څنګه کاونټ کوو څنګه کمپیوټ کوو څنګه موږ کالکولیټ کوو دغه فرموله موږ ته راکړل شوې ده ټي آر از ایکول ټو ډي ټي پلس پی ټي ماینس پی ټي ماینس 1 ډیوایډډ بای پی ټي ماینس 1 اوس ټي آر چې دی ټوټل ریټرن دی موږ سره ټوټل ریټرن څنګه فایند آوټ کوو دې لپاره فرموله ډي ټي کیش ډیویډنډ کوم ډیویډنډ چې موږ ته په کیش کې ملاویږي دا ډي ټي هغه معنی چې یو کال پوره شي یو هینډ اف د پیریډ شي هلته موږ ته ډیویډنډ راکول کېږي پی ټي چې دی پرایس اف سټاک ایټ ټایم پیریډ ټي په یو وخت کې چې ته پرایس اخلي دا دغه او ټي چې پی ټي ماینس 1 چې د سټاک ایټ ټایم پیریډ ټي ماینس 1 چې تا کله اخیستی اوس دې لپاره اگزامپل کې موږ صحیح پوهېدلی شو اگزامپل چې دی علي پرچیز ا سټاک فار روپیز 6000 شپږ زره روپۍ باندې یو سټاک یې واخیسته ایټ د اینډ اف ایئر په آخر د کال کې چې کال پوره شو سټاک از ورث روپیز 7500 معنا دا چې دغه اورګنایزیشن پروډکټیویټي زیاته شوه دغه سټاک قیمت د 6000 نه 9500 ته لاړ 1.5 روپۍ ګټه یې وکوله پکې علي ته ډیویډنډ هم میلاو شو 260 ځکه دا ګټه د مالک د ګټه ورته میلاو شو کالکولیټ دی ټوټل ریټرن اوس به ریټرن موږ څنګه فایند آوټ کوو ټوټل ریټرن از ایکول ټو 260 فرمولې په بیس باندې ډیویډنډ دی که نه ډي 1 ډیویډنډ دی دا خو موږ سره دی پلس هغه پرایس چینج 2500 اوسنی کرنټ په پرایس دی او 6000 موږ اخیستی 2500 منفي 6000 ډیوایډډ باندې 6000 چې کوم چې موږ اخیستی او په کوم پرایس چې موږ اخیستی په دې باندې تقسیمو اوس 2500 منفي 6000 دا 2500 منفي 6000 څومره شوې 1.5 پاتې شوې 1.5 جمع 260 نو 1500 جمع 260 نو 1160 شو 1160 چې موږ تقسیم کو په 6000 باندې 0.29 په لاس راغله اټ مینز چې موږ کله دا پرسنټیج ته ضرب نو سلو کې ضربو 29.3% زموږ ټوټل ریټرن شو په یو دغه باندې امید ده چې اوس تاسو پوه شوي بل موږ سره بل ټاپک دی ایکسپیکټډ ریټرن معنا دلته په دې کې په دې ریټرن کې موږ کنفرم نه یو چې دغه سټاک زاخلم دې کې به ماته څومره ګټه ملاویږي دا سټاک زاخلم په دې سټاک کې ماته به څومره ګټه ملاویږي په آینده کې موږ کنفرم نه یو موږ شور نه یو موږ مخکې ایکسپیکټډ ریټرن یو سټاک اخلو هغې ته موږ حساب لګو چې موږ څه کېږي امکان لري دا په پروبیبلیټي بیس باندې دی پروبیبلیټي بیس باندې مطلب امکان دی چې زه تاوان وکړم
امکان لري چې دومره فیصده ګټه وکم، امکان لري چې دومره فیصده ګټه وکم. دا د امکاناتو په بیس باندې دی. یعنی تا اوس پورې سټاک نه دی اخیستی، سټاک اخیستلو سوچ کې چې زه دغه سټاک اخلم، نو په دې کې زه داسې امید لرم چې زه 10 روپۍ ګټم، داسې امید لرم چې 100 روپۍ ګټم. امکانات دي که نه؟ داسې به واقع شي چې 100 روپۍ تاوان وکړم. نو دا ایکسپیکټډ ریټرن دی. اوس ایکسپیکټډ ریټرن لپاره موږ څنګه کوو؟ فارموله موږ ته موجوده ده. ای معنا ایکسپیکټډ، آر چې په قوس کې دی دا معنا ریټرن. ایکسپیکټډ ریټرن مساوي کېږي دغه علامه د سمیشن ده. سمیشن موږ وایو جمع کولو ته، آخر کې ټول جمع کوو. ایکس سټار چې موږ سره دی دا ګوره دلته لیکلي دي ویریس ویلیو اف ریټرن. څومره ویلیوز چې موږ سره د ریټرن دي دا موږ په ایکس سټار سره ښیو، ایکس سره ښیو. ملټي دا سټار چې دی دا سوري ملټیپلای علامه ده، ملټیپلای بای پی ایکس. د پی ایکس معنا د همدغه ایکس پروبابیلیټي، امکانات. پروبابیلیټي اف ایکس معنا امکانات د همدغه ایکس چې دا ایکس به موږ ته امکان لري څنګه په واقع کېږي. اوس موږ یو اگزامپل کوو، په دې اگزامپل کې موږ ښه پوهیږو. Suppose if you knew a given investment had a 50% chance of earning return of rupees 10. 50% داسې ته چانس ځان سره جوړی چې 10 روپۍ به زه ګټم. 50%. 25% 25% chance of earning rupees 20. 25% تا داسې دغه وکړو چې زه به 10 روپۍ وګټم. There is 25% chance of bearing a loss of rupees 10. 25% تا داسې چې امکان لري چې 25% داسې امکانات دي چې 10 روپۍ پکې تاوان وکړم. اوس به ستا ایکسپیکټډ ریټرن څه وي؟ واټ از یور ایکسپیکټډ ریټرن؟ دې لپاره موږ داسې یو ټیبل جوړو. په دې ټیبل کې موږ هغه ایکس ټول لیکو چې زموږ ایکس موږ ویل ریټرن دی چې ټول لیکو، او دا پی ایکس پروبابیلیټي ده، امکانات دي. دا موږ په پرسنټیج نه یوړو، په عددو په شکل یې لیکو. نو موږ سره ایکسپیکټډ ریټرن بیا دلته موږ سره ضربولو نه وروسته سمیشن کوو. سمیشن دی آخر کې موږ د لس سره څنګه 50% موږ ویلو، یعنی دا 0.50 شو فیصد زموږ دغه په اگزامپل کې 10 روپۍ به ګټم. 25% زموږ امکان و چې 100 روپۍ به ګټم. 25% داسې امکان مو چې 10 روپۍ به تاوان کړم. نو چې 0.25 ضرب 10 کې نو 15 روپۍ راغله. 0.25 ضرب 100 کې 15 راځي. داسې 0.25 ضرب 10 کې 2.15 راځي. اما دا ماینس دی، تاوان دی که نه، لاس دی، نو دا به ماینس کې وي. اوس چې دا موږ سمیشن کو جمع کو 15 جمع 15 10 منفي 2.15 نو دا 2.15 زموږ هغه ټوټل ایکسپیکټډ ریټرن چې دی 2.15 7.5 دا زموږ ایکسپیکټډ ریټرن دی. موږ داسې ایکسپیکټ کوو، دا زموږ خپل کالکولیشن دی چې موږ څنګه کوو په یو سټاک باندې خپل ایکسپیکټډ ریټرن فایند اوټ. بیا چې هغه وروسته څه واقع کېږي هغه بېله خبره ده چې موږ رښتیا هم په هغه چانس باندې 50% کېدی شي داسې چې 100% کې ته ټوله ګټه وکړي، کېدی شي 100% کې ټول تاوان وکړي. اما موږ مخکې نه مخکې داسې یو ځان ته پلیټفارم جوړوو، یو سیستم جوړوو چې موږ به څومره ګټه کوو. امید ده چې په تاسو په دې پوه شوي یئ. بل موږ سره ریلیټیو ریټرن دی. ریلیټیو ریټرن داسې دی چې دا د بینچ مارک په شکل باندې دی. بینچ مارک معنا ده چې یو عام دی، یو عام بینچ مارک جوړ شوی دی چې په دې باندې هر سړی ګټه کوي. مثلا سټاک هر سړی زیم اخلم 0% ګټه پکې کوم. بلم کس دی هغه هم یو سټاک اخلي، د بل نوکیا سټاک اخلي هغه هم 0% ګټه کوي. بل کس دی هغه د سامسنګ سټاک اخلي هغه هم ګټه کوي 0%. بل د کیټر پلر کس اخلي. مطلب په مارکیټ کې بنچ مارک جوړ شوی چې هر سټاک اخلي نو 0% به ګټه کوي. اوس دلته یو کس دی هغه سټاک اخلي او 8% ګټه کوي. 8% ګټه کوي. دغه کې په سوچ فکر کې که موږ وګورو 8% ګټه دی، لاس خو نه دی که نه، ښه ګټه ده. 8% های ګټه ده، هایر ګټه ده. انکم د دې لپاره 8% ګټه، تاوان خو نه دی، لاس خو نه دی کړی. اما بنچ مارک 0 دی، هر سړی 0 روپۍ ګټي تا 0% ګټي تا 8% ګټه وکوله. په ایکچوال کې تا ماینس چې دا موږ 0 ماینس 8 کو نو ماینس 12 پاتې کېږي. په ایکچوال کې په ریل کې موږ ماینس 12% چې دا هغه زموږ لاس دی. اما ګټه خو موږ 8% کړې، لیکن بنچ مارک 0% دی. خلک 8% ګټي، تا پکې 8% وګټل، ګټه خو دې کړې ده. اما په ایکچوال کې په ریل کې بنچ مارک په شکل باندې تا ماینس
12% تاوان کړی. دلته لیکلی فار ایگزامپل د ریټرن آن سټاک مې بي 8%، 8% دی. over a given period of time یو کال پوره شو ته 8% ګټه وکوله. this may sound rather high، دا ښکاري موږ ته چې دا 8% ښه ګټه ده. but if the return on the designated benchmark is 20%، که په هغه benchmark 20% دی over a given period of time، نو then the relative return on that stock is in fact minus 12%. نو موږ دغه minus 12% چې دی دې ته موږ relative return وایو. دا زموږ ریلیټیو ریټرن دی چې موږ آلریډي ماینس 12% لاس کړی دی. ټول خلک 20% ګټي، موږ 8% ګټي. کلیر. نیکسټ موږ سره انفلیشن ایڈجسټډ ریټرن دی. انفلیشن ایڈجسټډ ریټرن داسې یو ریټرن دی تاسو به فکر کړئ چې په هر مارکیټ کې، په هر کنټري کې، ان ایوری کنټري انفلیشن افیکټس شته. انفلیشن تاسو شل کاله مخکې زموږ کرنسي وګورئ، اوسنۍ وګورئ، څومره فرق یې وکړو. داسې د ډالر وګورئ، ډالر وخت په وخت بره طرف ته روان دی، ویلیو یې ډیکریز کېږي. داسې پاکستاني روپیز وګورئ، کله کله چې موږ افغانۍ ماتو پاکستانیو ته نو 1 روپو نه 1.5 روپۍ جوړېږي پاکستاني کالداري، او چې کله اوس چې موږ ماتو 1 روپۍ نه 2.5 روپۍ کالداري جوړېږي. اټ مینس انفلیشن شته په هر مارکیټ کې، انفلیشن افیکټ لري. نو کله چې ته په سټاک باندې ګټه کې، مثلا تا 15% ګټه کړې ده، سټاک د اخیستو 15% د ګټه کړې په افغانستان کې، مثال د خبرې اوس هلته 3% انفلیشن دی، مثال د خبرې. نو تا خو 15% په ریل کې ګټه کړې ده، اما هغه اکچوالټي کې 3% ورباندې انفلیشن راغلی په یو کال کې، نو تا هغه ریل انکم چې د 2% پاتې شو. نو دې ته وایي انفلیشن ایډجسټډ. ډېر انویسټران داسې دي چې هغوی انفلیشن په نظر کې نیسي. ډیر خلک داسې دي هغوی وایي چې زما 15% ګټه وکړه نو پرابلم، اما ډیر انویسټران هغه دي چې هغوی وایي چې انفلیشن هم موجود دی، نو انفلیشن ترې نه ماینس کوي. نو دغه انفلیشن ایډجسټډ ریټرن لپاره موږ ته دا فرموله راکړل شوې ده. په دې فرمولې باندې موږ اسانۍ سره کولی شو چې انفلیشن ترې نه وباسو او موږ ریل اکچوال انکم موږ لاسته راوړو. څنګه دی؟ انفلیشن ایډجسټډ ریټرن از ایکول ټو 1 پلس ریټرن. ریټرن خو پېژنې هماغه ټوټل ریټرن دی چې موږ فایند آوټ کوو، چې اول کې موږ ټوټل ریټرن فایند کړ، هغه ریټرن دی یو ورسره جمع شو ډیوایډډ بای یو پلس انفلیشن ریټ. موږ انفلیشن ریټ موږ ته سټیټ بینک راکوي، موږ ته هغه مرکزي دولت راکوي چې زموږ څه کال انفلیشن ریټ څه کال پاتې شوی، هغه انفلیشن ریټ اخلو یو ورسره جمع کوو، ماینس ته یو کوو، موږ ته انفلیشن ایډجسټډ ریټرن لاسته راځي. فار ایگزامپل دلته لیکل شوی دی، موږ ته راکړي چې یو کس ریټرن ترلاسه که علي دی، هغه ریټرن ترلاسه که په سټاک باندې 2%، اما په د افغانستان کې انفلیشن ریټ موجود ده 3%. اوس انفلیشن ایډجسټډ ریټرن څنګه فایند آوټ کوو؟ موږ ته فرموله راکړې په مخکې کې، انفلیشن ایډجسټډ ریټرن از ایکول ټو 1 پلس ریټرن، هلته مخکې لیکل شو، ډیوایډډ بای 1 پلس انفلیشن ریټ ماینس 1. اوس به څنګه کوو؟ دلته لیکلی ګوره 2% دی ریټرن دی، نو 2% چې موږ عاداتو ته واړو 0.02 راځي، یو ورسره په فرمول کې جمع ده 1.02 راسره راغی، تقسیم 0.03 دا موږ سره 3% دغه دی، دا انفلیشن ریټ دی. دا چې موږ عاداتو ته واړو نو 0.03 راځي، نو یو جمع 0.03 نو 1.03 شو، ماینس 1 آلریډي موږ سره موجود دی. دا 1.02 تقسیم 1.03 موږ ته چې کوم عادت لاسته راځي هغه 1.03 دی. ماینس 1 چې موږ کله کو نو 0.2 نه چې یو ماینس کو 0.03 پاتې شو. دا چې موږ آلموست دغه کو تقریبا 4 دی، نو 4% موږ ته ګټه لاسته راغله. اکچوال ریټرن زموږ 4% دی. سمپل وے موږ سره شته، دا اپروکسیمیټلی دی. الټرنیټیو میتھډ هم موږ سره شته، بله لاره موږ سره شته، سمپل ساده. انفلیشن ایډجسټډ ریټرن از ایکول ټو ریټرن ماینس انفلیشن ریټ. ریټرن ته 2% دی، ماینس 3% ستا دغه دی انفلیشن ریټ دی، ډایرکټ ماینس کړو تا ته 4% انکم پاتې شو. امید دی چې تاسو په دې پوه شوي یئ. نیکسټ موږ سره ټاپک دی ریسک. موږ دا اول کې ما تاسو ویل چې زموږ دغه نننی درس د ریسک او ریټرن باندې دی. ریټرن باندې موږ کمپلیټ دغه پوه شو. اوس ریسک راځو. ریسک څه دی؟ ریسک unvariability between the expected and actual return. expected return موږ هلته فایند آوټ کړو. expected چې 2.25 هغه چې موږ expected return هلته فایند آوټ کړو مخکې نه کې، لکه دلته expected return دا expected return دی.
دلته موږ فایند آوټ کړو 7.5 دا ایکسپیکټډ ریټرن دی موږ سره او اکچوال ریټرن چې کوم موږ سره ټوټل ریټرن چې موږ په اول کې فایند آوټ کړو د ایکسپیکټډ او د ټوټل ریټرن یا د اکچوال ریټرن ترمنځ چې کوم ویریبیلیټي ده هغه ډسټنس دی دغه ډسټنس ته ریسک وایي مثلا تا ایکسپیکټ کړو تا ویلو چې زه دا سټاک واخلم نو 10% ګټه به زه کوم اما اوس 2% ګټه ده مثلا تا چې کله اکچوال کې واخیسته تا ګټه 2% وکوله نو دا 3% چې ویریبیلیټي پکې راغله دا ریسک دی دې ته ریسک وایي یو ریسک تا ته واقع شو نو دا ریسک څو قسمه دی ټایپس اف ریسک انټرست ریټ ریسک موږ سره دی دا ریسک یوازې په سټاک ایکسچینج کې نه دی ریسک یوازې په سټاک کې نه دی په انټرست ریټ کې چې کله انټرست ریټ داخلي هلته موږ ته رسک واقع کیږي مارکیټ کې موږ سره رسک موجود دی په فاینانشل رسک دی موږ سره چې فاینانسینګ کې ته سټاک ایشو کې فاینانس هغه فاینانس دی چې موږ ویلې چې موږ ته د پیسو ضرورت پیښیږي نو موږ سټاک ایشو کوو ارګنایزیشن څخه پیسو ضرورت پیښیږي سټاک ایشو کوي یا بانډ ایشو کوي هغه فاینانشل رسک دی لیکویډیټي رسک دی لیکویډیټي معنی څومره لیکویډ دی یو ایسټ څومره زر خرڅیږي په مارکیټ کې هغه رسک موږ ته موجود دی فارن ایکسچینج رسک دی دا فارن ایکسچینج ریټ چې دی لکه دا مخکې ما ویلې چې په افغانۍ په پاکستانو بدلې افغانۍ په انډین روپیز باندې بدلې افغانۍ په US ډالرز باندې بدلې دا ایکسچینج د کوم رسک موږ ته موجود دی کنټري رسک موجود دی د ملک لکه پولیټیکل رسک دی موږ سره سیاسي رسک موږ ته قانوني رسک موږ ته موجود دی ګورنمنت رسک موږ سره موجود دی هر یو بیل دلته دغه شوي انټرست ریټ رسک چې دی د انویسټمنټس ویلیو ویل چینج ایز ا ریزلټ اف چینج ان انټرست ریټ انټرست ریټ چینج کیږي وخت په وخت هغه مثلا تن یو بانډ واخیسته په 10% باندې 10% باندې ګټې باندې مطلب تا ته وایي چې 100 روپۍ راکړه 10 روپۍ به تا ته زه ګټه درکوم اما چې تا 3 ورځې تیر شوي نو دغه انټرست ریټ چینج شو تا په 10% باندې انویسټمنټ کړی اوس خلک په 11% باندې انویسټمنټ کوي اوس بینکونه تا په 10% باندې اخلي نو دغه انټرست ریټس د چینج کېدو په بیس باندې چې تا ته کوم ریسک راځي هغې ته موږ انټرست ریټ ریسک وایو مارکیټ ریسک دی market risk variability in return resulting from fluctuation in the overall market condition market condition ټول بدل شي مارکیټ کنډیشن مثلا ته یو پروډکشن کې پروډکټس ته په مارکیټ کې خرڅېږي اوس خلکو ټرند چینج شو هغه په تولید نه اخلي نو دا یو ریسک ته موجود دی ټرند چینج شو رواج چینج شو رواجونه بدلیږي موسم بدل شو داسې بل یو کسټمر هغه فکر سوچ بدل شو زه دا کوکا کولا اوس مخکې کوکا کولا مې استعمالو اوس پیپسي کولا استعمالو په افغانستان کې وګورئ مخکې خلکو کوک پیپسي استعمالول اوس AGC کولا استعمالي الکوزی کولا استعمالي سوري چې هغې کې دا الکوزی بریز دی او الکوزی چې دی نو دا مارکیټ ریسک دی دا د مارکیټ د اوورال کنډیشن بدل شي مارکیټ نه ریسک لاسته راشي او دا ټول ریسکونه داسې دي چې ته کمپیوټ کولی نه شي مخکې نه مخکې فایند آوټ کولی نه شي فاینانشل ریسک دی اسوسیټډ د یوز اف ډیت فاینانسینګ دا اوس ما تاسو ته ویلې چې ته سټاک ایشو کې هلته هم تا ته یو قسم ریسک موجود دی په مارکیټ کې سټاک د ایشو کې څوک یې نه اخلي ریسک دی اخیستونکي څوک نشته تا ته پیسې نه راځي داسې ته بانډز ایشو کړي بانډز هم څوک نه اخلي ستا قرض تا ته څوک نه درکوي نو دا رسک هم تا ته د بانډز د سټاکس د ډیبنچرز داسې نورو نه تا ته دا رسک راتلی شي نو دا فاینانشل رسک دی چې کله ته فاینانس کې پیسې ځان ته راوړې او هغه پیسې په بیس باندې تا ته پیسې څوک نه درکوي نو دغه یو رسک دی تا ته داسې لیکویډیټي رسک دی لیکویډیټي رسک موږ سره د لیکویډیشن نه راخیستل شوی لیکویډیشن معنی څومره زر یو شی خرڅېږي او اخیستل کېږي نو ستار دغه لکه دا مخکې موږ فاینانشل رسک کې ویلې چې موږ نشو کولی چې دغه رسک دغه سټاک ایشو کو څوک نه اخلي نو اکثره داسې سټاکس په مارکیټ کې موجود دي چې هغه ډېر لیکویډ دي ډېر زر خرڅېږي او اخیستل کېږي مارکیټ کې نو که چیرې ستا دا سټاکس زر په مارکیټ کې نه خرڅېږي نه اخیستل کېږي اټ مینس چې تا ته یو رسک موجود دی بل موږ سره فارن ایکسچینج رسک دی چې کله ته انویسټمنټ په نیویارک سټاک ایکسچینج کې هلته سټاک اخلي په ټوکیو سټاک ایکسچینج کې اخلي تا په هلته په ټوکیو په جاپنیز ین کې اخیستي یا په کراچي سټاک ایکسچینج کې هلته د پاکستاني روپیز باندې اخلي سمپل دا څومره ساده خبره ده چې تا مثلا تا یو سټاک په پاکستان کې اخیستی په کراچي سټاک ایکسچینج کې د ګل احمد سټاک دی اخیستی پخوا که چیرې ما در تاسو مخکې ویلې چې مخکې موږ 1 روپو باندې 1.5 روپۍ اخیستل اوس په 1 روپو باندې 2 روپۍ اخلو مطلب د پاکستان روپو ویلیو اورزیده ایکسچینج ریټ کې فرق راغی نو دا یو ریسک دی تا لپاره چې تا ته راځي
داسې کنټري ریسک دی. کنټري ریسک ما تاسو ته مخکې ویلې چې دا پولیټیکل ریسک دی. سیاسي حالت زموږ په افغانستان کې وګورئ، دوه باچایان لرو. طالبانو مسایل پراته دي، د داعش مسایل پراته دي، د غلو مسایل پراته دي. دا ټول پولیټیکل ریسک دی. پولیټیکل انسټیبیلیټي موږ لپاره یو قسم ریسک راوړي. یو ملک کې چې پولیټیکل سیستم خراب وي، هلته چې ته سټاک ایشو کې یا اخلې په هغه ملک کې سټاک، هغه اخیستل تا لپاره یو مشکل پیدا کوي، ځکه هلته سټاک ریټ غورځېږي. څومره چې سیاسي بحران راځي په یو ملک کې، هماغونه د په سټاک ایکسچینج کې د ارګنایزیشن سټاک چې د هغوی پرایسز غورځېږي. دا ریسک موږ ته د پولیټیکل نه راتلی شي، داسې موږ سره د ګورمنټ رولز اینډ ریګولیشنز په چینج کېدو باندې راتلی شي. ټیکس مخکې 10% اوس 12% دی. نو دا یو ګورمنټ رول بدل شو. نو دا د لیګل رولز اینډ ریګولیشنز هم موږ ته د کنټري ریسک کې شامل دی، او دې نه موږ ته ریسک راتلی شي. تھینک یو سو مچ. امید دی چې تاسو به پوه شوي یئ. دا زموږ هغه ریسک اینډ ریټرن کلاس و. دا ما بیا تاسو ته په پښتو کې ایکسپلین کړ. زه تاسو ته دا لینک پرووایډ کوم. هغه لینک نه تاسو کولی شئ چې دغه نننی کلاس ترلاسه کړئ، نننی درس لیکچر ترلاسه کړئ. مننه، ښه وخت، خوشحاله اوسئ.